برښنا خو ونیږي. د افغانستان برښنا شرکت نوی اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر د برښنا شرکت له ټولو مرکزي رئیسانو، مرستیالانو او مسؤلینو سره لومړنۍ ناسته کې وویل: زه دلته د مسؤول په حیث نه، بلکې د خادم په حیث خدمت ته راغلی یم، نو له همدې امله چارو کې همغږي او ولس ته له خنډ او ځنډ پرته خدمات راته لومړیتوب لري. دکتر عبدالباری عمر رئیس عمومی اجرایی د افغانستان برښنا شرکت در دفتر کاریشان با حاجی ظریف گل زدران معاون اتاق معدن و صنایع و شماری از صنعتکاران دیگر دیدار نمود. د لغمان برښنا ریاست تخنیکی کارکوونکو له لورې د شبکې پراختیا په موخه قرغیو ولسوالۍ کې د 100 کیلو ولټ امپیر په ظرفیت یو پایا ترانسفارمر د ځایي اوسیدونکو په شخصي لګښت نوی نصب او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. کارمندان مدیریت سمع شکایات د افغانستان برښنا شرکت در جریان هفته گذشته به 368 شکایات مشترکین در مرکز و ولایت ها رسیدگی نموده و این روند هم روزه به گونه منظم جریان دارد.